بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه ادله رشاد ورمر د جیفکس ورلډ لخوا یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم، په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. ګرانو دوستانو، ستاسو څخه دا خواهش دی چې زموږ چینل درسره لایک، شیر او سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي او ته یې وکولای شئ زموږ د ویډیو څخه فایده واخلئ. نو ګرانو دوستانو، زموږ د نن کوم ټاپک دی د لاین سیګمنټ، آرک ټول، سپایرل ټول، ریکټانګولر ګریډ ټول اینډ پولر ګریډ ټول په باره کې دی. لاین سیګمنټ ټول که چیرې موږ وغواړو چې یو خط ډرا کړو، یو لاین ډرا کړو، نو کولی شو د لاین سیګمنټ په ذریعه ډرا کړو. دا موږ یو لاین ډرا کوي د سیګمنټ ټول په ذریعه باندې. موږ کولی شو د کوم لاین چې موږ ډرا کړی د دې سایز ور زیات کړو. نو کولی شئ د وینډو او بیا سټروک د سټروک اپشنز کوم دی شارټکټ کې کنټرول پلس F10 یا هم د دې څخه کولی شئ سلیکټ یې کړئ. سټروک سلیکټ کړئ نو د هغه کوم مینیو دی، کوم درس دی، هغه به تاسو ته مخته راسي چې دغه کوم پینل دی. نو موږ کولی شو په هغه سره د کوم لاین څخه موږ ډرا کړی دی سټروک یې ور زیات کړو، سایز یې ور زیات کړو. نو موږ په دا طریقه باندې کولی شو دغه سایز ور زیات کړو. اصلا داسې دی، خو دا لاین زموږ دپاره نه ډبلوي، یعنې د هغه سایز نه ور زیاتوي، بلکې د هغه کم بارډر دی او هغه ته د سټروک په نامه ویل کېږي. فرض کړئ دا موږ یو ریکټانګولر ډرا کوي، ریکټانګل، نو دغه ته سټروک ویل کېږي. دا کوم شاوخوا کوم بارډر دی دا د سټروک په نامه یادېږي. نو موږ کولی شو د هغه سایز کم او ور زیات کړو. اصلا سټروک و دته ویل کېږي، خو موږ کولی شو دغه سټروک دلته استفاده کړو. راځو آرک ټول ته. آرک ټول موږ ته دا رنګه شیپ جوړوي. هر قسم ډیزاین چې وغواړو ځینې جوړولی شو. دا دی د آرک ټول کار. دا ډیلیټوو آرک ټول. دا موږ یو پات ډرا کوي، آرک ټول نومیږي. اوس راځو ټایپ آن پات ټول. اوس که چیرې موږ وغواړو چې دلته خط ولیکو، نو دا څنګه زموږ شیپ دی، څنګه شیپ چې موږ ډرا کړی دی د هغه مطابق خط لیکل کېږي. خو موږ کولی شو دغه لاین سیګمنټ ټول په آرک ټول باندې تبدیل کړو. څرنګه کلیک کوو، شفت په ذریعه مستقیم ونیوئ. نو زموږ سره فلال دغه سټریټ یو لاین دی، موږ کولی شو دا په آرک ټول باندې تبدیل کړو. افیکټ وارپ ټول ته راځو، بیا وارپ مینیو ته راځو. آرک د دې څخه کولی شو هر یو سلیکټ کړو، خو موږ فلال آرک ټول اوکې کوو. دا زموږ دپاره آرک ټول اوکې شو، د دې فیل ور ختموو. نو دا رنګه یو شیپ زموږ دپاره ډرا شو. د چش په ذریعه مو وکړئ، د افیکټ وارپ او بیا آرک مو دلته سلیکټ کړئ. خو که چیرې زه وغواړم چې زه خط ولیکم د دغه مطابق وي د دا لاین، دا نسو کولی، ځکه اوس دا دی چې زه کوم سلیکشن کوم، زموږ پات په اصل کې دا رنګه دی. لکه فلحال د بلو کلر باندې کوم سلیکشن راغلی دی په بلو کلر سره، زموږ پات په اصل کې هم دغه دی، لکه څنګه چې زموږ ته بلو کلر شو کوي. اما دا شیپ چې دی دا آرک ټول نه بلل کېږي، ځکه دا موږ خپله ډیزاین کوي، موږ خپله جوړ کوي. اوس که چیرې زه وغواړم چې زه خط ولیکم خو د دا لاین مطابق هغه رنګه نسي کېدلی، دا د زه غواړم چې خط ولیکم خو هغه رنګه خط ما نه سوی ولیکئ، نه مې سوی کولی چې ولیکم. که چیرې زه د پین ټول په ذریعه باندې یو دغه رنګه شیپ ډرا کړم د آرک ټول په رقم ته،
اوس زموږ د سلیکشن فرق هم زیات رالی. فرض کړئ څنګه فرق د الاین سیګمنټ ټول زه ډرا کوم، افیکټ دا په ارک ټول تبدیلوم. اوکې که زه وغواړم چې دا سلیکټ کړم، دا فعلا په دا شکل باندې سلیکټ شوی دی. بلو کلر موږ دپاره په دا طریقه شو کوي. که چیرې زه دا پین ټول باندې سم کوم شی ډرا کوي، ارک ټول مو ډرا کوي، که چیرې زه دا سلیکټ کړم سلیکشن په دا ترتیب رالی. اوس زه کولی سم چې دا شیپ دا کوم شیپ موږ د پین ټول په ذریعه ډرا کړی دی، زه کولی سم دغه مطابق خط ولیکم. یعنی په دا شکل زه کولی سم خط ولیکم. دا یو. او بل که چیرې زه کرسر ورته رانږدې کړم، پوایټر ورته رانږدې کړم، زموږ بلو کلر په خود پین ټول باندې چې موږ څنګه شیپ ډرا کړی دی، بلو کلر هم پر هغه برابر راځي. او که چیرې زه راسم دلته موږ چې کوم لاین سیګمنټ ډرا کوي او بیا مو د افیکټ له لارې د هغه شکل ور چینج کوي و ارک ته، نو که چیرې زه پوینټر و هغه ته رانږدې کړم زموږ شیپ دلته سلیکټیږي، زموږ بلو کلر دلته راته ښایي. اوس زه کولی سم چې څنګه دا پین ټول موږ ډرا کړی د هغه مطابق خط ولیکو. زموږ خط دا رنګه رالی. که چیرې زه وغواړم چې دا لاین سیګمنټ ټول موږ ډرا کړی و د هغه مطابق خط وغواړم ولیکم، هغه نسو کولی. دا د فرق بین د سیګمنټ ټول چې موږ په ارک ټول تبدیل کړی او یا پین ټول باندې چې موږ کوم ارک ټول رنګه شیپ ډرا کړی. بل موږ کولی سو چې موږ کولی سو چې د ټایپ ټول له لارې دا ټکسټ موږ ولیکئ. زه غواړم چې دغه ټکسټ په دا شکل ولیکم، په دا شکل یې تبدیل کړم. ضرورت یې نشته چې زه پین ټول ډرا کړم یا هم ارک ټول ډرا کړم یا بل کوم ټول استفاده کړم. کولی شم چې د افیکټ له لارې وارپ دلته ارک ټول وکیږم، چې هر طریقه هر ډیزاین زما خوښ کولی شم سلیکټ یې کړم. صحیح شو. بغیر له کوم ټوله، بغیر له کوم شیپ د ډرا کېدو موږ دا ټکسټ په دا شکل ولیکئ. راځو سپایرل ټول ته. سپایرل ټول مخامخ کې کوم شیپ جوړ شوی دی هغه زموږ دپاره ډرا کوي. دا یو قسم شیپ موږ کولی سو ډرا کړو. اوس موږ کولی سو ټکسټ ولیکو، ټایپ آن اپات ټول د هرې خوا چې سلیکټ کولی سو. اوس زموږ خط په دا شکل باندې لیکل کیږي. کولی سو دغه سپایرل ټول کې موږ ایډیټینګ هم وکړو. موږ کولی سو تغییرات هم پکې راولو. دا اوس سپایرل ټول. ریکټانګولر ګریډ ټول په دې سره زموږ دپاره مخامخ کې یو ټیبل رنګه شیپس موږ ته جوړ کړی دی. د اتومات جوړ شوی. موږ کولی سو په دې کې هم تغییرات راولو. ډایرکټ سلیکشن ټول وکیږو. فرض کړئ دا کونه او دغه کونه زه غواړم چې راونډډ وي، باقي پر خپل حال وي. یا هم دا هم سلیکټ وو، دا هم راونډډ جوړو. دا رنګه یو شیپ ډرا سو. یعنې په دې کې موږ کولی سو ایډیټینګ وکړو. فقط سلیکشن کوو، کوم ځای موږ سلیکټوو هغه کولی سو سلیکټ یې کړو او بیا تغییرات پکې راولو. دا ریکټانګولر ګریډ ټول که غوښتئ چې یو ټیبل ډرا کړئ نو د ریکټانګولر ګریډ ټول په ذریعه کولی سئ. راځو پولر ګریډ ټول ته.
دا هم یو قسم شیپ زموږ دپاره ډرا کوي. مخامخ کې چې کوم جوړ سوی شیپ وي د اډوبي والا چې کوم جوړ کړی دی کولی سو له دا طریقه یې ډرا کړو. په دې کې هم موږ کولی سو تغییرات راولو. کنټرول زد. که چیرې موږ دا سلیکټ کړو انګروپ، دا موږ انګروپ کوي، موږ کولی سو په دې کې رنګونه هم ایډ کړو، یعنې هر یو ته مختلف کلرز ورکړو. فرض کړئ دې ته ژړ کلر ورکوو، دا لاین سلیکټوو. دا یو قسم سرکل دی مکمل، هر سرکل جلا جلا سلیکټوو رنګ ورکولی سو. خو موږ دا اول کار دا وکړئ چې موږ ټول سلیکټ کړئ، د هغه بعد مو انګروپ کړئ. تر هغه وخته کار نسو کولی. فرض کړئ دغه شیپ زه بیرته ډرا کوم، که چیرې زه وغواړم زه دې ته رنګ ورکړم نو نسم کولی، زه دا سلیکټوم خو دا ټول سلیکټیږي. نو زموږ دپاره پکار دا دی چې دا یې ور سلیکټ کړو مکمل، رایټ کلیک انګروپ. اوس که بیا هم زه دا سلیکټ کړمه، بیا هم هغه شیپ دی مکمل سلیکټ دی، که څه هم ما یې ور انګروپ کوي خو بیا هم دا مکمل لا دی. کلر پکې فیل کوي په مکمل باندې اپلای سو. ده بیا به یې سلیکټوم رایټ کلیک انګروپ. او زه کولی سم هر سرکل انفرادي طور سلیکټ کړم، انفرادي طور کلر پکې فیل کړم. صحیح سو. په دې شیپ سره موږ کولی سو دا رنګ یو ډیزاین جوړ کړو. ګرانو دوستانو، زموږ د نن ټاپک پای ته ورسېدی. خدای دې وکړي ستاسو د نن د ویډیو څخه یو شی زده کړی وي، یو شی مو ترلاسه کړی وي. ګرانو دوستانو، زموږ چینل د سره لایک، شیر او سبسکرایب کړئ. یو بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. تر بلې ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم. والسلام. Again